صحافت اگر کو ہارٹ لیول باندھے مو خبر رکھو انہوں کو ہارٹ کی صحافت کم اور سیاست زیادہ دے جی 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 نہ پوئے گا مجھے دل تک کہ صحافت میننگز خال کو تو نہ دے معلوم یا آغا صحافت کی اخبل سیاسی لیڈرشپ کسی زماعت بالکل نہ دے معلوم اور صحافت کے پیسہ نشتہ ہاں زما شہر کے خو بالکل نشتہ بلیک میلنگ باندھے دا اگر اگر آپ صحافی ہیں اور بلیک میلر ہیں تو پھر آپ کو بہت پیسہ مل سکتا ہے اور اگر آپ باقی صرف صحافی ہیں اور آپ سیاست نہیں جانتے تو آپ جو ہے صرف شاید لکیر کے فقیر ہوں گے اور آپ کے گھر کا چولہا بھی نہیں چل سکتا بس پھر وہ آپ کا شوق ہی ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلام علیکم کے لیے اور عزت احترامات قدر من لدن کو محنت گل ہمدرد جمع او دا نیوز ٹاک پوشش باندې تاسو سره مخاطب جمع څنګه چې مو تاسو ته معلومه ده چې موږ همیشه د پاره هڅه کوشش دا کوو چې په کیمرې شش باندې هغه خلک راپور ته کوو څوک چې ادب د پاره یا دین علاوه چې کوم د معاشره د پاره کار کوي نو هغه خلک موږ غواړو چې په سره مخاطب کوو. نن ما سره په دې لړۍ کې موجوده ده د نیشنل فیس کونسل چیئرپرسن او دین علاوه چې کوم دی په سنگم اخبار کې هم کار کوي او ریډیو پاکستان کې هم د هغه همکار ده خغلی محترمه علی خان دې سر خبرې طریقو چونکه کمو ګورو صحافت طرف ته براشو صحافت کمو ګورو موجوده آیا په کوهاټ کې کوم صحافت ته د کوم لیول روان دی د کوهاټ صحافت چې کوم دی صحافیان کوم دی د دنیا ته یا چې کوم دی نړۍ ته کوم ایمیج خای دا ټول خبرې اترې به دې سره کوو راځي چې هر کله ورته مننه ادا کو ټول نمبر خو میډم تاسو ډېر زیات مننه کوو چې وخت مرا کو خوشاله اوسئ. تھینک یو سو مچ محنت گل تاسو ڈیرا ڈیرا منانا جے زما انوائٹ ٹلو اور زیو خبرہ ویورز تا ہم وخیم اور تاسو تم ہما خیلے دا جے زما پختو دمرا سٹرونگ نہ دے خو بیان پختو دمرا کولی جبے دا اور سپیشلی زمون کو ہارڈ کے پختو اور ہنکو زیاد جبے دا او چرتا اگر مانا غلطی وشی یا چرتا زما سلپ آف ٹنگ وشی نو زب سپیشلی اور ایڈوانس معذرت پاڑا ہوں. میڈم در تو ہے چی بلا خلق خودی پیج یعنی خوبیا ہم دنی اس ٹاک تکم لیدون کی دوسر خپل تعارف لکشان تا سو گئے. جی زا عالیہ خان اور 2005 کے ماں سٹارٹ خستے ہو ریڈیو پاکستان نا اور ریڈیو پاکستان تا زیم جی زما سیکنڈ ہوم سویٹ ہوم دے اور بیا اگین آباد سنگم نیوز پیپر سرا ماں ایسوسیشن شولو لائف کو ہارٹ سرا اور یوٹیوب باندھے زما اخبل چینل دا عالیہ خان کو ہارٹی جی نہیں نمن سرا. جی میڈم در تو ہوئے چھے سنگ مدا فکر ہو کمو گروپ معاشری کی بیا خاص کر دا کوہاٹ چکما عوام دے دا کوہاٹ چکما ایریا دا پدی کی کمو گروپ ون کوہاٹ کی بزدہ ہوئے ہم چھے صرف تاس ہوئے چھے فیمیل طرف نا دا صحافت چاری سنبھالا ہوئے سب محسوس کروئے چھے پکم نیت پکم عرض میں تاس صحافت تراغ لے. جی بالکل محنت گل اصل کی خبر دس دا جے ماں براٹ اف اسلام آباد کے شاوے دا جی ہو اکثر از جے کلا قسم دے دزنا مو ڈیر فیمیلز دی جے اغو کلا گریجویٹ شینو اخپل کلے اخپل علاقہ اخپل شہر بریک دی بل طرف لا مثال جو پشاور تا لاڑشی جو کہ اسلام آباد تا لاڑشی وہ زما زا خواہش ہو جے بیسکلی انسان روٹس چرتے کی وی کرنا اب تک کہ سروسز پرووائڈ کرن ڈیر ضروری دا اور بینگ فیمیل جرنلسٹ دل تک شوق وہ نا یو فیمیل دا آہا اسپیشلی نورو فیمیلز نورو لیڈیز دے پارا اہو آئینا وی اہو عکاسی ڈیر زبردست طریقے باندھے کوے شی نو دا بس یو مائنڈ کی یو سوچ ہو جے اخپل کو ہارٹ کے اخپل علاقے کے بو انشاءاللہ بو زکار کوام. سنگ چتا سو خبر ہو کہ میڈم چے زما تقریبا 16 15 سال دا سی کی گی علی بن چتا سو دی میڈیا فیلڈ تر غلی سم محسوس کوي چې د کوهاټ کوم صحافت ته تاسو سم محسوس کوي چې آیا د کوهاټ صحافت سیاست پر محدود دی یا چې کوم دی د صحافت کوم حق ته هغه دو ادا کوي. صحافت اگر کوهاټ لیول باندې مو خبره کو نو کوهاټ کی صحافت کم اور سیاست زیاد دی. جی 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 نه پوي ګم چې دلته کې صحافت میننګز خالکو ته نه دی معلوم یا هغه صحافت کی خپل سیاسي لیډرشپ کسی جماعت بالکل نه دی معلوم حالانکه اکثر مو کې نو چرته کې پلیټ فارم سرا نور صحافیانو سرا یا نور کوم اپ کمنگ جرنلسٹ دی اغو سرا کلمو ڈسکشن کو نو دیر سا شیو نہ دسی دی جے کوم اس صحافیان کار کئی لگیا دی کرا اغو تا ضرورت دا زدکوان ہوندا اغو تا ضرورت دا جزان اپ گریڈ گی اغو نہ منی اغو یہ جو ہیں وہ ہم ہیں نو کلا بیا انسان سیکھنے کا اور
لرننگ کا پروسیس جہاں ختم ہو جاتا ہے اور جہاں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ مکمل ہو گئے ہیں تو وہاں پہ تو علم کے دروازے آپ پہ بند ہو گئے. تو دادا جی زوانان اور آلریڈی ینگ صحافیان اور کم آلریڈی صحافیان کار گئی لگیا دی ضروری دا جی یو پلیٹ فارم باندھے ایسوسیشن سرا اخپل علاقے دے پارا اخپل شہر دے پارا کار وکی سیاست اخپل زی باندھے دا صحافت اخپل زی باندھے جی لکتا سو مقصد خبر دا دی چی صحافت دا سیاسی رنگ اور کول نہیں پکار بالکل نہ دے پکار جی دا زی کی میڈم دا محنت گل یو صحافی وی آغا پورا اخپل معاشرے والا اخپل کلچر والا آئینہ وی نو آئینہ سمرا صفا وی سمرا اگے باندھے دھند وی نو خالق تا یو زبردست یو پازیٹو امیج تبو کتیشی لیدیشی. جی میڈم دار تو ہم وے کمو گرو چے د صحافت کوما خبرتا سوکڑلا چے پکار ہم دغه شان وی چے سوی لکمو گرو پ اینی کی چے س وی نو ہغه منتخکاری نا نو دغه کی دغه سوال پیدا کیږي چے کیو زای کی صحافی رپورٹ شي یا د چا خلاف چې کوم دی یا د چا حق آواز وی هغه راپورته کې هغه ته به داسې ایشوز جوړ شي نو په دې منته ستاسو نظر دې سوای دا خود دسته ده چې کوم ستر شهر دی کنه مثال اگر پشاور اسلام آباد لاهور کراچی مخبره کو نو هر چرته کې صحافیانو یو تنظیم وی نو اگر سوشل میډیا باندې مخبره کو نو ضرورت دی امر والا ده چې سوشل میډیا والا کوم صحافیان دی نن سبا سوشل میډیا تاسو پته دور دا یو هغه پرنٹ میډیا اور الکترونک میډیا والا دور هم بیک سایډ تشولو بیک سٹیپ تشولو نو سوشل میډیا دور دا یو ارګنایزیشن ضروری ده چې هغه یو پلیټ فارم باندې جمع شي بل دا چې دی کې داشي چې یو خاص صحافی جی کوم کلا هم کار کوي اخپل اغا دایره کار نه کلا اغا دایره کار نه بهر بهر شي اغا کار کوي نو ډیفینیټلی اغا خلکو د پاره بیا اکسپټیبل نوي ویلج اغا یو ډیفرنٹ کار کوي لګیا دی خو اگر اغا سترونګ وی اغا مینٹلی سترونګ وی اور اغه سره یو پوزیشن وی پاور وی نو ډیفینیټلی اغا کوي شي. جی میڈم در ته هم وایا کوم سوچو کو د کیمرې روچتول یو ځای ته کیمرا وړل او بیا خلاصول او مایک رپورټ کول دا تاسو په نظر څومره ګران کار دی؟ اصل کې صحافت خو نن سبا دادا کیمرا بس ونی سا اور اغا وګه خود خبره دادا چې چرته کې تزه کوم ایونت دا کوم شخصیت دا کوم زی دا تا سره دمرا انفارمیشن شتا جتا اغي زی باندې تا کوریج کوي اغي زی باندې کې تا حقې ویلج تب اغه نه پختنه بو کوي تب اغه نه کوشن بو ریس کوي نو ضروری دادا چې پختنه بو کوي او بلدا چې دا یو لګ مشکل خبره هم دا مشکل دا چې پبلک دې پارا لګ مشکل دا اکثر خالق تاسو نه بو آئیڈینٹی بو پختنه کوي تاسو بو کارڈ بو پختنه کوي ویلې نن سبا هر دو میں انسان سره کړه دا یو مایک ځانته خسته یو کیمرا غزانته صحافی یی صحافی خو یو ډیر یو نو ستر دائرہ کار دا اگر چوک اگے باندھے پوئے گی اور چوک اگے تا لگا سمجھ بوجھ بھی نو مشکل کار ہم دا. جی میڈم کمونگو گرو مو سوشل میڈیا باندھے گرو ہر دویم کس جان تا چکم دے کیمرہ لگولی موبائل لگولی ہواگا چکم دے دا صحافت نہ علاوہ چکم خلق تی اندا سی سوشل ہغا پ اگے باندھے ڈیر نزیبا الفاظ یو پسی کنزل بل پسی کنزل ہغو تا پکم نظر تا سو گوری اصل کی محنت گل خبر ہے دادا جی انسان چرتا کے ہم کار کئی اور کم آغا خبر ہے جی جو لفظ ہوتا ہے نا آپ کا جو لہجہ ہوتا ہے وہ لفظ کا ڈی این اے ہوتا ہے چرتا ہم انسان کار کئی نو پہلا انسان کا لخبل یو الفاظ استعمال کی نو آغا پورا فیملی بیک گراؤنڈ تب تب پاتا ہوا لگی جتنا کم فیملی بیک گراؤنڈ نا دی تعلق لری اور بل خبر ہے تاسو دا خبر کرے دا جی یو دس ان پروفیشنل انسان بھی آغا دس کیمرہ بنی سی اگے تو خپل مطلب پاتا نہ بھی کہنا جی دی ایتھکس دی دی مطلب سنگے بو زخپل کار بو کوم نو ڈیفینیٹلی کلا اگے تا اے بی سی نہ دے معلوم نو آغا بو آغا خدا دا جی مو سوسائٹی کے ایکسیپٹینس ڈیر کم دا جی جی بالکل اور لیک پولنگ ڈیر زیادہ دا اصل کے زاخپل علاقے خبرہ قوم نو دل تک ہم ڈیر زیادہ سنگ موس خبرہ وقت لو دل تک صحافت کے ہم سیاست ڈیر زیادہ خو پکار دادا جی اپرچونیٹیز ورکی کم ینگ ٹیلنٹ دا اگے تا اپرچونیٹی ورکی چاکے گٹس دا چاکے نشتا یو کرائیٹیریا تاسو کے گدو اور کرائیٹیریا باندھے کم مطلب پورا جو اترتے ہیں تو ان کو آپ موقع دیں اور اپنے کام سے کام رکھیں اور آگے جائیں تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی مشکل آپ کو کام کرنے سے روک سکتی ہے. جی میڈم در تہم ہوا چھ بلا خلق دا وائی چھ پ میڈیا کی ڈیری زیادہ پیسے دی نہ کم چھ صحافیان دی دو ڈیری زیادہ پیسے وہ گٹلے نو دا خلق دا سوال چھ کم دے دو ذہنوں کی گردش کی ہوئی شالیہ خان سمرا پیسے وہ گٹلے پی دی میڈیا کی. جی بالکل دا یو مسکنسیپشن شتا جے میڈیا والا ڈیر پیسے گٹی اور دادا جے ضرورت دا
یو اگر صحافی ز خبر ہے قوم نو صحافیان ہم ضرورت بھی اگا خبر ہے جی چولہا تو جلانا پڑتا ہے ہو چولہا دانا کہ جی پیاز والے نہ تو پیاز والے ٹماٹر والے ٹماٹر والے اگا پہ صحافیان نہیں بھی جی جی کم صحافی بھی اگا محنت کئی اگے تے ریوارڈ ملے گی ہو ریوارڈ سرا سرا قومی اسمبلی کے دا بل پاس کون ہم ڈیر زیاد ضرورت دا جگہ تا اخبل مطلب یو کم کرائیٹیریا باندھے کم صحافی وہ پورا اترتے ہیں سیلری بیسس باندھے یا یو دسے پروجیکٹ بیس باندھے اگے تا مطلب ورکون پکار دا اور صحافت کے پیسہ نشتا ہاں زما شہر کے ہو بالکل نشتا بلیک میلنگ باندھے دا اگر اگر آپ صحافی ہیں اور بلیک میلر ہیں تو پھر آپ کو بہت پیسہ مل سکتا ہے اور اگر آپ واقعی صرف صحافی ہیں اور آپ سیاست نہیں جانتے تو آپ جو ہے صرف شاید لکیر کے فقیر ہوں گے اور آپ کے گھر کا چولہا بھی نہیں چل سکتا بس پھر وہ آپ کا شوق ہی ہوگا جی میڈم ہاں صحافیان چاہتا خبر اوکڑا جی صرف بلیک میلر بھی اور دین علاوہ چکم نے صرف کم سیاسی پالیٹکس کم خلق تھی ہاں وہ سرا یو وقت پوری محدود بھی تاسو پہ نظر کیا خلق سنگ کاری ڈرے ہوئے لوگ ہوتے ہیں سہمے ہوئے لوگ ہوتے ہیں بات کرنے سے ڈرتے ہیں بیک بائٹنگ کرتے ہیں بیٹھیں ایک جگہ پہ ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھیں ینگسٹرز کے ساتھ بیٹھیں اور سیکھیں اور سکھائیں کیونکہ جب کل سینئر اور جونیئر سرا کی کینی نو یو بل سرا زدا کی کنا بھلے جی حکم پہلا والا کار وہ آغا اس محنت گل نہ کی گی جی جی آغا اس چوکم ایکسیپٹ نہ کئی اور کم ماشاء اللہ مو زبانان دی آغا کم اس کم لیول باندھے ہائی لیول باندھے کار کئی کم ٹیکنالوجی اغو سرا دا بھلے جی ینگ جرنلسٹ سارا ٹیکنالوجی دا حکم سینئر صحافیان جان دا یہی اغو سارا ٹک دا تجربہ دا منو اور دادا جی یو پلیٹ فارم باندھ کی نہیں اور لرننگ یو پروسیس سٹارٹ کی جی جی میڈم میڈم دا خبر اتری ہوش ہے صحافت ہو چونکہ داسی چے خبر ڈیری دی ہو چونکہ پروگرام وقت مونږ سره پورا دے رزو د پاکستان چکم سیاسی ہلچل دے پدی باندې تاسو سن نظر دے چے آیا د موجودہ کوم حالات سیاسی پدی حوالے تاسو وای حالات خو اس دا تقریباً لاسٹ میچ تو کہ ڈیر زیادہ خراب شولو دا خو پورا پاکستانی عوام تا معلوم دے وہ آغا خبر ہے جے دنیا امید پر قائم ہے اور علامہ اقبال کا وہ ایک شعر کا ایک مصرع ہے کہ پیوستہ رہ شجر سے امید بہاراں رکھ نو امید دا اور مو مسلمان یوں اور انشاءاللہ خپل اللہ نہ دا نہ صرف امید دا بلکہ بھروسہ دا جے انشاءاللہ مو ٹول لگ لگ کانٹریبیوٹ بکو خپل پاکستان دے پارا خپل علاقے دے پارا خپل شہر دے پارا خپل لائف دے پارا جے لگ امپروومنٹ بکو اغا خبر جے قطرہ قطرہ مل کے دریا بنتا ہے نو مو ٹول خپل خپل دائرہ کار کے رہ کے کار بکو نو انشاءاللہ دا مشکل ٹائم دا دب انشاءاللہ خاتم شی جی میڈم پاخرہ کی ہا خلق تا پیغام اور کول غواڑی کہ ہا میل دی یا فیمیل دی کم خلق چی کم دے صحافت پہ نامی باندھی زبدہ ہوئے چی سیاست کی ہوئی وہاں خلق چی مثال خبر ادا سی ہوئی چی کواٹ یونیورسٹی کے منگور زمونږ داسې ډېرې تورسر رشتہ دي چې هغه بقاعده په صحافت کې ډیگریانی حاصل کړي دي خو بیا هم د کیمرې مخ ته نه راځي نو هغه د پاره څه پیغام اورال عوام د پاره څه پیغام نو د غولیدونکو څخه خپل پیغام شریک کړي میسج میں اردو میں دینا چاہوں گی محنت گل اگر آپ جی جی اصل میں ایسا ہے کہ فیمیل کی انہوں نے بات کی تو بالکل بہت ساری ہماری ایسی بہنیں ہیں بچیاں ہیں جو کہ کام کرنا چاہتی ہیں لیکن انسیکیورٹی ایشوز شاید ان کو ہوتے ہیں میں ہمیشہ ایک بات کرتی ہوں میں جس بھی پلیٹ فارم پہ جاتی ہوں میں لوگوں سے ملتی ہوں تو میں کہتی ہوں میرا کوہاٹ شہر بہت پرامن ہے میرا پاکستان بہت خوبصورت ہے اور یہاں کے لوگ اس سے زیادہ دل دادہ ہیں آپ کو چہرے پہ آئینے میں جو کچھ دکھتا ہے نا وہ وہی ہوتا ہے اگر آپ کے اندر پازیٹیویٹی ہے تو آپ کو ساری سوسائٹی بہت وارم ویلکم کرتی ہے آپ کہیں پر بھی رہیں آپ کو اچھے کام کرنے والے لوگ ملیں گے لیکن یہ ہے کہ آپ کا خود کا کانفیڈنٹ ہونا آپ کا خود کا اسٹرانگ ہونا بہت ضروری ہے تو آپ اپنے اندر جو ہے پازیٹیو رہ کے اپنا کام کریں تو یہ ساری دنیا آپ کے ساتھ ہے بلکہ میں یہ کہوں گی کہ یہ ساری دنیا آپ کے قدموں کے نیچے ہوگی اور کامیابی آپ کے ساتھ ہوگی میڈم ڈیرا تمنا دو وقت رکھو بولو ڈیرا مننا تھینک یو قدر ملدن کو داو میڈم علیہ خان دے خبر یہ طریقہ سواور دل یقیناً چھ ہاں خبری چھ دغ سوالات کی دیشی چی تاسو پہ ذہن کی ہم ہوئے نو دغ خبر یہ طریقہ سواور دل ان شاء اللہ بیا برزو داسی پروگرام سرا داؤ دن روز پروگرام ترینوی پروگرام پر راکڑی جزاد دلو اللہ پامان وسلام